د تورې لیکې پر غاړه ولاړ دغه مجاهد ولسونو ته د لا ښه امنیت برابرولو په موخه په دنده بوخت دی. دا د کابل جلال آباد لویه لار ده، هغه چې د هیواد له لویو ټرانزیټي لارو څخه ګڼل کیږي. د همدې لارې په مسیر د لغمان 9 نمبر شاهراه مسؤلین وایي د کوچني اختر لپاره یې د یادې لویې لارې امنیت په ښه ډول نیولی او هڅه کوي تر څو د لارې مسافر په ډاډه زړه تګ راتګ وکړي. په شاهراه کې خو لکه 100% امنیت د هیڅ مشکل نشته. زموږ وطنوال کولی شي چې شپه ورځ ښه په اطمینان سره خپل سفر ته ادامه ورکړي، هیڅ مشکل نشته. د اختر په شپه ورځو کې نو موږ نه د موږ کوم جزو تعامونه چې دي نو الحمدلله هغه د خپل کوم پلان چې ده د هغې مطابق موږ توظیف کړي دي. کوم شخصي ډریوران چې دي، مثال کوم ټکسي ډریوران چې دي په دغه لار چې سفر کوي نو ښه بېغمه دي سفر وکړي. بل لور ته موټر چلوونکي او سورلۍ په چک پوینټونو کې د امنیتي ځواکونو له چلند څخه خوښ دي او وایي د اسلامي امارت له حاکمیت را په دې خوا لوی لارو کې په ډاډه زړه تګ راتګ کوي. بیخي بس مشکل انشاءالله نشته دی، ځکه چې امنیت خوشحالي ده او لاره کې نه دی. هر مدیریتونه او ټول پاله د خپل خدمتونه کوي. په هر یوه برخه کې داسې ملاتړ چې دا اوس موږ ته وایي چې بس کېده تاسو دغه ضرورت دی، موږ موټر غاړې ته کوو، که د موټر له نیګانې که د پیدل وي که کوته کې که بل شی بس موږ خدمت کوو. پخوا خو په دې لاره باندې چې واقعیت خبرې ډېرې ستونزې وي، پاټکونه او ډېر حسابونه کتابونه او خلکو سره به ظلم او زیاتي کېدل، ګاډي به را سره ول بې ځایه پیسې به یې ترې اخیستلې. اوس ماشاءالله موږ ډېر خوشحاله یو د امارات حکومت کې د اسلام د بیرغ سوري لاندې ناست یو او ښه ازاد ازادي ده او ښه په امن امنیت کې موږ رالو تر دې ځای پورې. په دې ټوله لار کې موږ ته چا داسې نه دي ویلي چې چېرته ځئ او چېرته نه ځئ. دا په داسې حال کې ده چې اختر ته یوازې د ګوتو په شمار ورځې پاتې او امنیتي مسؤلین هیوادوالو ته د لا ډاډمن امنیت برابرولو په موخه لا زیاتې هڅې کوي.